شاوخوا لس بجې نن په مرکز کلات کې د زابل د ولایتي شورا د رئیس پر موټر بم برید سوی چې لسګونه کسان پکې ټپیان سوي. د دې ولایت د امنیت امیر سمنوال پیدا محمد ترخیل وایي چې په دې پیښه کې د زابل د ولایتي شورا رئیس او یو ساتونکی سربیرن ټپیان سوي او دوه شام وګړي زخمیان سوي دي. نوموړی وایي چې برید د یو موټر په وسیله ترسره سوی. نن یو ځل بیا د وطن دښمنانو د خپل د وحشت او دهشت نمونه وښودله. تقریبا لس بجې وې د رئیس صاحب شورا ولایتي عطاجان موټر باندې یو موټر بم په واسطه موټر بم وسو چې خوشبختانه رئیس صاحب عطاجان او ملګري جوړ دي. هم متاسفانه په دغه ساحه کې شاوخوا کورونه ماشومان سیاسر زخمیان لرو. تقریبا د 200 نفر په شاوخوا کې دي چې هغه شدید زخمیان د موټر په واسطه کندهار ته انتقال شول او نور ستی ول هغه خپل کورو ته رخصت. بلوري د زابل د ولایتي شورا رئیس تاجانک بیان وایي چې په دې موټر بم برید کې نوموړی یو ساتونکی ټپیان سوي. نوموړی وایي چې دا کار د هیواد او خاورې د دښمنانو دی او زیاتوي چې د دوی په دې بریدونو سره به یې ولس ته د خدمت روحیه کمزوري نسي. سهار زه لس بجې له کوره ووتم، د کور مخ ته نور نه پېژم، زه په اسانه کې په ځانه یم پېدلی چې موټر بم و تیاري و څه شي و چاودنه وسوسې. هلته شکر ده الحمدلله نه ماته نه زما سرتیرو ته فقط ستي زخمیان دي. زه شکر الحمدلله جوړ او روغ یم او هیڅ وخت به دغه د پاکستان د عیسایي غلامان او د دې خاورې دښمنان خپلو اهداف ته ونه رسېږي. زموږ په بدن کې یو څاڅکی وینه یې هم به موږ له خپلې خاورې څخه دفاع کوو، له خپل ولس څخه دفاع کوو او یو قدم به هم شاته نه سو. که 2000 موټر بم پر ما وکړي هم به زه یو قدم شاته نه سو. د زابل د ولایتي روغتون مسؤلین بیا وایي چې د پیښې له سیمې څخه دوی ته 23 زخمیان او د 3 تنو وژل سوو کسانو جسدونه راوړل سوي. د دې روغتون امیر ډاکټر محمد داوود مجدي وایي چې په ټپیانو کې د ملکي او نظامیانو کسانو ترڅنګ ښځې او ماشومان هم شامل دي. د نن پیښې نه موږ ته تر اوسه پورې چې کوم ارقام رارسېدلي دي، په مجموع کې 23 کسه زخمیان دي او یو کس شهید ده چې په زخمیانو کې هم ملکي کسان دي هم نظامی کسان دي او په ټپیانو کې د اوناسلو طبقې نه څلور کسه دي او ماشومان هم څلور کسه دي. له دغو جملې نه موږ څلور کسه چې وضعیت یې وخیم و له اولیه کومکونو نه وروسته کندهار ته ریفر کړل. حضوي روغتون د زابل د ولایتي شورا پر رئیس دا برید په داسې مهال کې کیږي چې څو ورځې وړاندې هم په دې ولایت کې یو موټر بم برید سوی چې لسګونه کسانو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې وه.